دا خبره ذهن کې ځان سره کېده وای دا وسنۍ نقشې چې زمنګ په دې جمعاتونو کې لګېدلې زمنګ دا نقشه چې دلته زمنګ سره مخامخ لګېدل دا دام لس منټه مخ کې خي صبح صادق لس منټه بدی کې مسار کې فرق دی دا مخ کې خي او عام نقشې چې کوم په جمعاتونو کې لګېدلې دا تاسو نن لړ شو ګوره نیمه غنټه صبح صادق مخ کې خي نیمه غنټه دیو تاسو اینه چې څلور نیمه بجې د سارا ځان خلک کوي شل منټه کم 15 بجې اذان شروع کیږي او دا غلط تاسو ګوره د اسمان ته سار کې تجربه وکړئ اسمان خو د جیب دا چولو شنه چې ما پټ کړی دی تاسو د سپینګری سحر نه تجربه وکړئ شل منټه کم 15 بجې یا څلور نیمه بجې تاسو تجربه وکړئ تک تور تیارې په طرف باندې پروژه کې ما بدرین څلورم سحر باندې دا تجربه کولو دی خو مخامخ اسکول تالته براتلم ملګرو ساغه نه ما کته او دا غین رسته موږ د خپل مؤذن ته ماولی په دې ټیم ته اذان کې زمانو د دې خبره نقصانات سری د دې ډیر نقصانات دي چې اذان د خپل ټیم نه تا وختي وګړو ډیر مشکلاتو کې به خلک واقع شي یو مشکل دا چې دا زنانه چې کوم مخلوق دا وختي پاسې کله دیو چې اذان واوري نو خپل روزه بندي او پښمنه کوڅو کوي نو غزنانه خپل روزه بندي نو ګوره 15 شل منټه په صبح صادق کې پاتې دي او تا په خلکو باندې روزه بند کړه دوی دي په خلکو باندې بند کړه چا څه ګولې خوړې هغه بند شوی که چا وبس کړي هغه جره وبمس کې ځکه ځان شروع شوی دي یو نقصان دی دا وکړو بل نقصان دی دا وکړو چې کوم مسلمانان تهجد کوي یا د چا وتر بیگانه پاتې شوی دي ډیر ملګری وتر بیگانه پری دي سحر کې انسان د کله نا وخت را پاتې ته بازان وکړو ټیم بل شل منټه ته پاتې هغه خپل وتر است پری دي او کوم تهجد چې هغه کول هغه تهجد به است پری دي دا نقصان دی وکړو دریم لوی نقصان هغه دا دی چې کله د سحر اذان شروع شي خلک سنت کوي دا د سحر سنت خلک چې اذان شروع شي خلک سنت کوي او تاسو معلومه ده چې صبح صادق نه راختله سنت نه کیږي دا معلومه خبره ده د صبح صادق نه وروسته به نبی صلی الله علیه وسلم سنت کول چې دا غیر ټیم د غړو حساب ویم نو د عام مسلمانان یا په کورونو کې کم بډایګان زنانه وختي را پاتېږي هغه چې کم ځکه اذان واوري بیا سنت کوي بیا په سم د فرض کې بیا ود کی په وړو کې تقریبا د عام کورونو معمول په دې طریقه باندې نو چې کله مؤذنین د صبح صادق نه خبر نه موږ د صبح صادق نه خبر نه علما دا خبر نه بیانې ټول منځونه مستا بیٹھے مکیږي دا سنت به دی بیٹھے مې دا زنانه به وختي سنت کوي وختي به فرض کوي د مروجه کې دا خبره په درس کې په کومبړ کې ما بیان کړم ملګرو ته په روزه کې سحر وختي دي مؤذنین د ماول دا ځان وختي مکوي تاسو بیٹھے ما ځان نو کوي دا زنانه پښمنی کې وختي پاسدري په 2:30 بجې او یا په 3 بجې هغه په خله شروع کړي دا غډیر استړي هغه چې اذان اوري سم د سنت کې سم د سود کېږي دا د ټولو کورونو معمولو سره دغه نساس اذان دا د وخت دی او هغه سنت هم د زنانو نه کېږي او فرضم قبل از وقت دا فرضم نه کېږي څومره نقصان کې خلک وګرځول او د الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایلی المؤذن مؤتمن په مؤذن باندې اعتماد کړی شوی دی ول امام ضامن امام به د خلکو د منځونو ذمہواری ګوره د امام هم ذمہواری ده چې د خلکو د منځونو ذمہواری د امام ده چې د خلکو منځونه خراب نه کړي او اعتماد چې په اذان کې کیږي دا په مؤذن باندې اعتماد کیږي چې مؤذن اذان وکي به اعتماد کیږي لکه موږ چې دا وخت بیانو دا وخت نو رسو اذان بیانو ان شاء الله تعالی نو مؤذن چې کله وخت نه پیژني او به وخت اذان نه کوي چې کله به وخت اذان نه وکړل دا مؤذن به د خلکو د منځونو ذمہواری دا مؤذن به د خلکو د رجوع ذمہواری د خلکو د تهجد ذمہوار وي کله مخکې چې سنت کړي دا غو ذمہوار هم دا مؤذن دی اگر خلکو باندې مشمیر روجینی ولې دا غي ذمہوار هم دا مؤذن دی باید چې مؤذن ځان وکړي په خبره باندې ځان پوي کی د علماو سکین ټیم معلوم کی بغیر ټیم د اذان کی تجربه د خپل شامل کی کم علما یا کم تهجد گزار ملګری په صبح صادق پیږي داونه دی باید تپوس کوي شیخ محمد افضل صاحب په دې مستقل کتاب د زما مخ د کم برو د کتاب دا یو غټ جل کتاب دی دا صرف په دې اوقات باندې لیکل دا اوقات باندې او هغه روزانه نه بلکې په دویمه په دریمه ورځ باندې د صبح صادق تجربه کوي صبح صادق چې کله موږ دا غوسره شپه نو موږ ته ول جوړ راځي صبح صادق ګورو بیا موږ ټول یو ځبانه ودرې د به صبح صادق ودا صبح صادق دی دومره خلک د دې اهتمام کوي موږ چې کله د شیخ امین الله صاحب سره بخاری الوستله حفظه الله سره
په هفته کې یو ورځ باغه موټروي تر اخته چې کوم د چمکنو موټروي ده چې موټروي لا جوړه نه و او د دې هغه کارونه شروع نو دلته براخه د دې نه به صبح صادق کته نوخار ته بلړ کوم چې نوخار کې پښنګړې ده او دا غي نه روسه چې کوم د پل ندی غاړه کوم زید دلته یو برغر د چې کوم ارمي وسیږي هغه زیته بخته دا غي نه به صبح صادق کته پروس کله راغله او تلاش کې د لړم غر ته سحر منځنه مخ کې د لړم غر ته ختلو مونږ چې خواله لس بجې وراغلو نو لړم غر نه راغله لړم غر ته ختلو او الته ملګر د صبح صادق ګور دومره خلک د دې اهتمام کوي مونږ چې د مجاهدینو ماسکراتو د لاړو د 3 کاله مخ کې بلکې ډیر مخ کې شیخ صاحب لا سعودي عرب ته نو تلو جیل ته نو تلو الته تلو مونږ چې الته وخت شیخ صاحب خطر کوزیدونو عمل تر پنجاب والے څومره ملګریو سحر وختي الته یو چت غر دغه ته خېجول صبح صادق ګور راځي دې ته زمارون اهتمام وي د دې خبرې چا سره چې د خپل منځونو غمي د خپل عبادت او غمي هغه یو کال نه بلکې 15 شپه کال تجربه وکړه د تجربې نه پس بیا لیکل وکړل او د یو ورځ ټیم ځان سره نوٹ کې به لیکل وکړل نو سره په دې باندې کتاب را روان دي صرف صبح صادق باندې ځان له کتاب را روان دي عرب علماء بدی لیکل کړی دي شیخ البانی سے بدی لیکل کړی دي شیخ البانی چې په کوم ځای کې اوسېدو په غزه کې ولوي غرو شیخ البانی خپل قصه خپل په سلسله کې ویل اجزا غر ته خطرم څو هفتې می صبح صادق وخت چې صبح صادق په دې ټیم باندې راخیږي دیونه مسلمانانو ورونو د ذمہواری د زما او استا او د مؤذنینو ذمہواری ده چې سحر اذان په صحیح ټیم باندې کول چې امت مسلمه دا روزم خراب نشي دا منځونم خراب نشي دا تهجدم خراب نشي او خلق دا سحر سنت د ټیم نه مخ کې ونه کی او په روزه کې زنانه د سحر فرض د ټیم نه مخ کې ونه کی دام تاسو یو لوی علمه د ګوري چې زمونږ د احناف ملګری د رمضان په ټیم کې ما خام په مانځ کې او په ډوړی کې نیمه ګټه ټیم ورکې ولس 15 منټه ټیم ورکې دا تاسو معلومه ده خو چې روزه کله ختم شوه به یو منټ هم نه چې اذان ختميږي سم د سپته جمع کوي دا مخې د ډوړی ټیمي اگر کدا سنت کې راغلي دي خدا روزه د ختمېدو سره دا ټیم منسوخي دغه مسلمانان په رمضان کې د سحر جمع بالکل وختي کوي د سحر جمع وختي کوي د خوب د خاطره خو چې رمضان کله ختم شي بیا سحر جمع په دې ټیم کې کوي چې کله وي میګه په دیوال باندې ښکارا کوي او کله وي چنټړه ښکارا کوي او کله وي دا شیخ ښکارا کوي بیا ولدا دلایل ګوري او چې رمضان کله راوخت نو بیا نیمه شپه اذان کوي نیمه شپه منځ کوي دیو جنا شیخ ابن باز رحمه الله شاګرد دی ابو طاهر دا غنوم دا الفجر الصادق باندې مستقل کتاب لیکل السيوف الباطر دا ځان له مستقل کتاب دی اسلام آباد کې انجینیر د بغوی اخر ټکی بغوی د مخ بل نوم دی هغه په صبح صادق باندې ځان له مستقل کتاب لیکل دی زما سم کو د عرب علماء یو کتاب پروت دی الفجر الصادق یو ورکه رساله صاحب عربی ژبه کې پرته د هغه صبح صادق باندې لیکل شوی دا اهل علم په دې باندې ډیره خواري کړل د مسلمانانو د عبادتو دغه تقویم او دغه کلندر برابرول دا کوم نقشې چې زمونږ سره لګیدل او د دین بوګ د فلان د فلان دا د اتفاقی نقشې دي تاسو ګور ډیر فرق د بده نقشو کې په شرعي ټیمونو کې ډیر فرق دی چا په لیکل دا عصر شافعي دی او دا عصر حنفي دی او فلان دی او فلان دی دی خلکو غریبانو تحقیق نه کړی دی چې چا کوم نقشه مخ کې لیدل د باغه نقشې بل نقشه جوړه کړی ده حالانکه دا خبره تحقیق ته محتاج ده بل نه چې د قران نه معلومیږي او د حدیث ته معلومیږي و نبی صلی الله علیه وسلم با سحر من چې کاونو ادبار النجوم رکعتان قبل الفجر د دې آیت تفسیر د حدیث کې چې ادبار النجوم څه ته وایي رکعتان قبل الفجر سحر نه مخکې 2 رکعاته و ادبار السجود الركعتان بعد المغرب دا حدیث په ترمذی کې ادبار السجود څه ته ویل کېږي 2 رکعاته پس د ماخامنا نو ادبار النجوم نه د معلومیږي د قران د ټکی نه چې د سحر ټیم به ال ټیم کې ټیمي چې رڼا به ډیره خوري او ستوري برورو کوزيږي ادبار النجوم د ستوري د کوزیدو ټیم به ستوري برورو کوزيږي ته چې اسمان ته ګور نو ستوري به ګڼ نه ښکارا کیږي بلکې دا ستوري به خړشوي د رڼا د وجه نه لګ لګ ستوري به تا ښکارا کیږي دا به نه خي دا د قران نه نه معلومیږي بل نه خلته مې اسانه مزیدار نه د صبح صادق نه روستا دا ټیم ځان سره ولیکا او د نور خاطر ټیم چې کوم د پاکستان ریډیو والا وای یا مشرق اخبار کې د نور خاطر ټیم وګوره نور بس ټیم راخیږي بس صبح سرحد کې نور بس ټیم راخیږي دا ځان سره نوٹ کا
دا چې نور کړه بیا دا منځ کې کومه فاصله ده د صبح صادق د راختو د نور خاطه د راختو د دې په منځ کې یو غنټه ټیم 15 منټه د پاسه غنټه 10 منټه د پاسه غنټه دا ټیم تقریبا نو ستاسو اندازه ولګیدل چې د صبح صادق او د نور خاطه په منځ کې غنټه ټیم یا 15 منټه د پاسه غنټه یا 10 منټه د پاسه غنټه د صبح صادق او د نور خاطه په منځ کې فاصله زیاته فاصله نه استاد خپل پته ولګیدل چې صبح صادق د 15 بجې نه اخوا راخیږي مخکې نه راخیږي نن سبا چې راخیږي 2 منټه د پاسه 15 یا 3 منټه د پاسه 15 بجې صبح صادق راخیږي په دې کې اذان کول پکاري احتیاطي سړی چې 15 منټه د پاسه 15 بجې د اذان کوي 6 منټه د پاسه د منځ کوي په باندې د منځ کوي 6 منټه 15 منټه د پاسه د څو منځ کوي بالکل صحیح منځ دی خو چې په کوم باندې کوم اذان شروع دي رونو نو دا خلک به خساره کړي ځکه په کوم باندې صبح صادق نه راختل اگر که زما استاد دیر په نقشه کې راختلې او په کوم باندې صبح صادق نه راخیږي مسلمانانو دا تجربه تاسو سبحانه وکي دا کوم ملګری چې بدی طرف کې اوسېږي دا د سبحانه تجربه وکي سار د وخت را پاسي او تاسو تجربه وکي اسمان ته ورتياري بالکل دیوژن مسلمانانو دا منځونو زموار به عقم موازنین او هغه مولیان مې چې خلکو دوی اذان وختي کوي او یا خلکو دوی چې بدی نقشه باندې اذان کوي نور تحقیق نه مولا غریبم خبر نه په بازار کې مولا د کتابونو په دکان کې زمو دا غي سي په ولاړه خبري شروع شوي د عقل سید د هوټل بخوا کې هغه تمه ته مولا صبح صادق څه ټیم راخیږي هغه تم پته نه مې محسن څه ټیم ختميږي څه ټیم شروع کیږي امو ته پته نه و هغه دا ویل چې دا جمع بین الصلاتین نه دی کول پکار او دا جمع سوري کول پکار جمع سوري به زه کې بیان کم هغه دې ته و چې د ماخام منځ اخر سره ته ورسه او د محسن منځ اول سره ته راوړي یا د مسبخین منځ اخر ټیم ته د مازیګر اول ته د جمع سوري وای ما دا جمع سوري خو دې خو نه معلومه او حالانکه صلاتین د زنانو د پاره هم شته نو جمع سوري نه چې مولا نه خبر چې دا مازیګر وخت څه ټیم ختميږي او د مسبخین څه ټیم شروع کیږي چې مولا ته نه خبر امیان به څه خبرې دینه او زنانه به دینه څه خبرېږي اسی خلکو د دین ګرانول د نه لري پکار زمنګ نبی کومه اسانه مسلې بیان کړې دي هغه اسانه بیانول پکار دي او په خپل دین کې رونو ډیر تحقیق کول پکار ډیر تحقیق ان شاء الله آینده جمعه کې به دې خبره وضاحت د الله په توفیق او د الله په اذن کوم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د سحر منځ په ټیم کاو او نبی سم سمره اوګد قرات کاو د شپېته او نواله د او یو پورې آیتونه د سحر منځ کې لوستل موږ خپل جمعات کې منځونه کوو سبح اسم ربک الاعلى باندې والطارق بدی باندې والسماء ذات البروج باندې هل اتاك حديث الغاشيه بدی باندې منځونه کوو نبی سم په سورته صاد باندې منځ کوو په سورته زمر باندې به منځ کوو نو شپېته او نواله د اتیاو پورې آیتونه د سلو پورې آیتونه به سحر جمع کې غو لوستل ته بیا دغه قرات ته اندازه ولګو چې دغه قرات په کوم اندازه باندې دغه شان قرات به نبی سم لوسته نو ودریدل د الله رسول صبح صادق نه متصل رسته به ودریدو او چې کله به سلام ګرځیدو نو بیا برنا لګ سلام به چې کله ګرځاو دیو نظرونو خپل عبادت په شرعي وخت باندې کول پکار دي په دې وخت کې شواهد مشاهدات شته د مجربات تجربه کول شته هر سپینګره د سحر تهجد ته پاسي غري یو هفته نیمه د صبح صادق وګوري څه ټیم بیا د خپل غړې کې ځان سره نوٹ کی چې بده ټیم صبح صادق کی دا اوس چې په میدان کې کوم ځاون نه کیږي د یو څو جمعتون علاوه کوم ځاون نه کیږي دا د وخت نه مخ کیږي په دې باندې خلکو سنت مران شو په دې باندې خلکو غا فرض دوراني ځکه فرض خلک نا وخت کوي او دی علمي ته ګور چې په کوم 15 بجې یا په 4 نیمه ته اذان کې او بیا په 5 نیمه بجې باندې یا په 6 منټه کوم شپږ بجې ته منځ کې دا بوډا چې جمعه ته نیمه شپه تراولې دا به کله خوب زنګي او کله به یو طرف ته پریوزي کله بل طرف ته پریوزي دا طریقه هم ناروا ده نو په کار د 15 بجو نه وروسته ته اذان وکړه بیا 6 منټه او داسه او څو کور نه رواني په 6 منټه پاسه منځ وکړه دا وخت به کې کمی نو چې وخت به کې کم نو خلکو به خوبم ناراضي خلک به ګناګاری کېم نه بیا قران ته خلک ناس استودي زګ استاد مان اذان او د منځ په منځ کې ګنټه او کله پاوکم ګنټه دومره به کې وقفای دا غلطه ده دیو جن سحر ټیم اوس نن سبا داخليږي 2-3 منټه را پاسه 15 بجې د سحر ټیم داخليږي ورنه تاسو سپینګری تجربه وکړئ زما دا خبر چرته خطای لس علامي علماء لكل ما غلس ونول شپږه علامي غټ غټ ویلي لس علامي د سحر د بار خلکو لیکل دا تجربه وکړي منګم د الله نه دا استغفار واړو چې په خوا یو څوک له مخ کې منګم دا منځونه وختي کړي خدای الله نه بداغي معافي واړو ځکه پته بعضو مسلو کې نه و به چې کله مشایخ ودرې کې تحقیق شروع او بحث او مباحث شروع شي او په دې باب کې لیکل مخې لراله لو کوم چې د موسمیات والو هغه دا تحقیق وکړه
هغه خلک چې په ساينس پیږي او انجینران دي هغه خلکو تحقیق وکړو دا کتابونه به راغلي وساسو د نت لدا کتابونه ورکه دنیا کتابونه بس صادق متعلق تاسو راوورځي په انګلیش او په هر ژبه کې او داغه خپل مشاهده او سملګری کې ځکه اسمان موږ نه پټ نه لري خپل مشاهده او سملګری کې تاسو به اندازه ولګي چې صبح صادق دومره د وخت نه راخیږي چې میدان کې کوم اذان نکېږي نو وخت راخیږي 3 منټه پاسه نن سبا اذان 3 منټه پاسه کول پکار دي او مونږ سره 6 منټه پاسه کې کو په باندې کې هغه جدا مسله ده خو اذان په دې ټیم کې ځکه چې کمه زنانه روزه مانتي یا روزه بندي کمه زنانه څوک تهجد کوي د چا وتر پاتې نو پنځو نه مخ هغه خپل وتر خپل تهجد یا څوک ګولې خوري دوايي خوري ناغه ته بټه مهيای او ته ګناګاری کوم نه ځکه ته مؤذن استاب ذمہواری او ته به دې توګ نه چې ټکاټک اذان وشو بس اذان باندې ورځه په دې روزه کې ډیر مؤذنین زبوت ظالمان ويم چې وختي اذان نه به کول چې کله کله بعض خلک فاسدل روټي به شروع کول هغه به اذان کاوه اتفاقی تور سره بچ کوم ځکه د اذان आवाज شو خلکو به اذان کوي حالانکه دا طریقه غلطه ده مؤذن باندې اعتماد شوی تر ټول قوم ذمہواری د قوم د روزو د عبادت او د منځونو د سنتو د زنانو ذمہواری ستا په ولو باندې پرته ده مؤذن تو به لوی ذمہواری ده تو په شرعي ټیم باندې اذان کې د خلکو روزي عبادت باندې خرابه دا طریقه د شریعه دا ازدکا خو زمونږ په جماعتونو کې دا ترتیب هم نه جره خاص مؤذن هغه په دې خبرو پیږي زمونږ جماعت کې د هر بوډا په بڑا کې شابهانی چې هغه راغلو سپیکر کولاوي چې څر ټیم کې بوډا اذان وکړي څر ټیم کې وړو کې اذان وکړي دا تاسو هغه بوډا نم څوک نه کوي تاسو به صادق پیژنئ او نه پیژنئ او دغه ماشوم نم څوک نه کوي تاسو به صادق پیژنئ او نه پیژنئ چې په څر ټیم کې اذان وکړي الله رب العالمین